السلام علیکم پخیر اغلی پاکستان اور گوڈ مارننگ پاکستان څنګه یې تاسو خو ساڑھے شتا کنا شتا ایلو ہو سکا خل کو ساو آغستا گرمی لارا تیرا جولا موسم ایک دم پلتا ہو خوڑلا او خا خبر دا چه موسمونا بدلی گی ندغا شانتی زمونگا ماحول هم لگ شانتی چیج کی گی ور سرا پا گرمی کی خلق دا گرمی نری زیاد تنگو دا لوٹریڈنگ نتنگو لوٹریڈنگ ہو خیر کم شوی دی و بیا هم اگر گرمی خپل اثر چی دی نو اگر خیو چه سنگ اس دا بارانو نوش ور سارا آغاز خودین مخ کشی و پا تقریبا پا اکتوبر پا لاست که چه اونو یخ رانو نواتلیو خود چه دا اس پا دی نومبر که چه کم دا نند وی مرز دا دره مباران شروع شوه دی او صرف پا اسلام آباد که نا دا ملک پا مختلفو علاقو که پا مختلفو خارونو که بارانو نخپل ریری واش و لیزه پا زی برف باری همو شو پا غرونو بانی نو یو دیر خوشگوار شانتی احساس او موسم میڈم حشمت سرم دا خبر اکول مورتی میں یہ رجسنگ دا موسم بدل شنی یخنی آغازو شو لکا اگر احساس اس کی گی چیئے را ساڑا شو اس دا ساڑا کپڑی چی دے اگر او خکل پکار دی تا او سا پوچھے منگا کم سستی خولا جی نا یارا خیر دی لادا نومبر دا میاش پشتا جاتا کہ وہ پا دیسمبر کی ورس ربیا گورو نو نا دا سی نا دا باران ایک دم خپل زان خودلو او خدا دا بارانو شو پر سر اگر گردہ با ہم کینی ہر یو شیز دا سی نکرا ہوا خکاری چی تا سو پروڑ باندے را روانی گیر چاپی رخ پل ماحول تو گو رہی گیر چاپی رہ دی شنکی تو گو رہی دیر زبردست لگی دیر خکولے لگی سترگو تا خمحسوس کی گی دا غشان تستا سو زڑا تا ہم خمحسوس کی گی او چستا سو زڑا استا سو نظر تا خفیل شی نو یکینو کئی چستا سو صحت ور سر خک کی گی دا غشی ستا سو صحت باندے دیر زیادہ افیکٹیو دے بلا خبر دا چی زمونگا دا پروگرام چی دینا دا خو صرف دا صحت ساترل خبری تری پا دیکی مونگا با کوشش کو چی دا دی باران نا پس دا ڈینگی پاتی کی گی او کنا پاتی کی گی تبی چی دی اغز غلی او کنز غلی ورسرا فلو زکام ٹوخی تب دا شیزونا پاتی کی گی او کنا دی دا پارا مونگا سا دباب کون دی دا پارا بس سا دباب کول غواری دی باندی با ہم خبری تری کو خدا یو الگ ایشو دی دا مونگا پا دی پروگرام کی زکا چی پا لائف کالز دوم رضیاتی ساسو چی اگا مونگا اخلو اخلو نمونگا تا ٹائم بلکل نمیلاوی گی کبھی ہم لگ دی ٹائم ملاوی گی پا دی باندی مونگا خبری تری کو میڈم حشمت ما سر پا پروگرام کی موجود دا دی ٹائم بس ساسو نا خلم و صرف یو ورکوٹی شانتی ریکویسٹ پا دا تکو مارس تا دا ٹی وی آواز چی دے اگا بند ساتی او کتاسو کال ملاولو کوشش کوئی نو کوشش دامو کئی چی رستو خپل چی کم تاسو ٹیسٹو نا دی کم نمیاش دو میاشتو نزدیک نزدیک دی اغازان سرکیک دی چی اغا تاسو منگتا لستلی شی راضی میڈم حشمت طرف تزو اغی سر ملاوی گو بیا ببا قیدہ آغاز کو اسلام علیکم علیکم سلام ٹولو ویورس تا اسلام علیکم سپنا زما خپل هم پا ذہن کے چیس خبر آتا آغا وکڑلا کمانگ تا لگم ٹائم ملاوشی نو جمعی او دی جمعی دی بیماری بباری کی چلگ خبر یا تریو کو چیس قول پکاری چی منگا دینا باشو بلکل جی او زمگا دی پروگرام مقصد ام داگا دی چی دا گرمی وی که دا ساڑ وی او کاغا دا اری او موسم وی چی کمی بیماریانی اگتا سر ڈسکس کو خو مین مقصد ستا سو لائف کالز اگست لی او لائف کالز شروعات بکو بسم اللہ بکو راغ للو جی حلو اسلام علیکم السلام سوک جی اکم لینا جی زم مروہ خبری کم پشاورنا پشاورنا سوک خور مروہ مروہ جی جی یہ زما میڈم نگا تپوس چې زما دا ملا تکلیف دی کنه ما ایم آر آی کړی دا او یو څو ټیسټونه راته نورم کړی دي کری ټیسټ او یوریک اسید نو دا صفا دي نو ډاکټر وی چې تاسو په دې رګ باندې غوښه راغلی دا بغیر اپریشن تاسو نه ښکېږي نیورو سرجن ته تللی وم نو زه ډاکټر صاحب نه دا تپوس کوم که چېرې تاسو سره علاج وي نو بیا زه تاسو دردم چې بغیر اپریشن نه څه شم ستاسو عمر او وزن څه دی ماما عمر میں 33 سال دے اور وزن میں 61 کے جی ہاں اور دے سا وہی چپا وقت پہ روڑے دلی دا پدی اغبانی ہاں جی وی پارا اخپی مورسا درد کی جی اخپا میں ورسا رتول درد کی شپی را دم را تکلیفی چی بس سملستے نشما او دورا زم گرز دل نشما کڑو پا کڑو بدا سی کگا زم ہاں اخپا دے ادکی گی ہونا او دکیږي دا کټه غوته نو دکیږي صرف کټه غوته دې سنشي او دا کونډې مې سو دي ور سره او دا و سنت دا کوناټه مې چې دې دام دې سو دي لکه ور دا سمرا وښه د دې دا څلو مېشت کیږي او چې سهار را پسی نو زیات تکلیفې چې کاندا او سهار کی تکلیفې راتاو خامنګ نه جواب درکو ها مونږ سره ټي وی نشته دا چې سبا زبر پنټ باندې ستاسو دا پروګرام کوم نو کدا سمه ته دې باندې فون باندې جواب راکې نو خو به خاطر دا سه وکه کنه
چې دا کم ورزش چې دا دملی والا خایم هغه وا او د ډوډۍ نه پس درې انځر شروع کا کدی سره د ته آرام محسوس شو خو ما ته مرزه او کارام د ته محسوس نشو بیا به راځي بیا به موږ در باندې مختلف ټیسټونه کوو او ګورو به دې ښه که موږ مناسبه وګڼو چې په خوراک په ذریعه ته ټیکېدی شي نو تا باندې به یوه میاشت موږ دا خواري کوو ځکه چې لاسټ آپشن بیا سرجري ده چې سرجری نه بچ شي او که نه ما هم ویلي چې ستا سره دا علاج نو بیا زه درځم ډاکټر تاسو دا تاول دا وکړه تاول دا وکړه که دې سره آرام رانغی بیا راشه ښه او ډاکټر صاحب تاسو ما پروګرامونه زه ډېر زیات ګورم په دې نیټ باندې نو تاسو یو مریض ته دا وویلي چې تاسو کورکمن په شیدو کې وخوټ کوئ او بیا پکې یو چمچ زیتون تیل واچوئ او هره ډوډۍ نه وروسته ګرین زر خورئ. ما دا هم ځان ته دا شیونه مې راوړي دي او خو دا شروع کړي مې نه دي نه نه هره ډوډۍ نه پس نه د شپې چې سملی نو کورکمان خو ته اول د انځرو والا کار وکړه کورکمان اوس کا خواسم ښه شی دی اوس جمع هم دی که نه خو ته د انځرو والا کار وکړه او د اکسرسایز وکړه کورکمان بې شکه اوس کا خو د شپې چې اوده کېږي هغه وخت دی نو یو چمچ پکې زیتون تیل مچوم او نو که دې سره تا ته آرام محسوس شو خو ټیک دی وکه نه چې بیا راشي بیا خو ونختلی بیا به موږ د باندې مختلف ټیسټونه هم کوو ګورو به هم چې دا د سرجری نه ته بچ کېدی شي وکه نه هغې هم مه کوه اخو چې خپه اوچته کې مونږ ته پته ولګېږي خپه اوچتېږي نه ټیک شوه ډېره مننه ما واسه د کال کولو او دا یو غټ سهولت زمونږ د ویورز دپاره زمونږ د دې پروګرام چونکې دا زیارت پر ورځ باندې دا خو تاسو دپاره اډوانټیج دی دا یو غټ شعور دی یو غټه آګاهي ده تاسو دپاره خو زمونږ د مشرانو یو غټ افرټ یو غټه کارنامه ده چې کوم په نیټ باندې کوم زمونږ ویب سایټ د دې پروګرام کړی دی د هغې نه هم تاسو فایده وچتولی شئ څنګه زمونږ دې خور رسوي چې ټي وي نشته ما سره خو موږ ستاسو پروګرامونه ټول چې کوم دي هغه په نیټ باندې ګورو په نیټ کتی شئ په ټي وي خپل موبایل کې کتی شئ بلکل جی هم دغه ده چې په موبایل باندې نن سبا نیټ خلک اکي هغه د کمپیوټر او لپټاپ په ډېر کمو خلکو سره اغي خو په موبایل باندې تاسو خپل دا ویب سایټ چې دی هغه ډاونلوډ کړئ او په اسانۍ سره تاسو زموږ د هرې ورځې پروګرام چې دی هغه تاسو په دې باندې کتلی شئ. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ضرور رسو کو چرته نه زه صفا خبر کوم کراچی نه د کراچی نه څوک رو صاحب خان جی وای جی جی ما دا مې د تقریبا ما دا مې د ګیس ډیر دی بس نو دا مو کومه تیرم ګیس نه دی کبز مووی کبز مووی خېټه مغټه ده بس خېټه مغټه ده خېټه مغټه ولا سی بس کله غټه سی بس غټه عمر او وزن عمر مې نه خاطی 38 سال وې 38 سال ها جی او وزن مو سمره دی وزن مې 70 کیلو وې 70 70 صحیح شو جی ښه جواب در کو دتا جی سیور د دې قبض پرابلم دی او ګیس دی ورته ډیر زیات چې سو خرم اس کوم نو یې ګیس راته ډیر زیات عمر وزن یې سو خدای عمر یې سیدی هغه 38 سال دی او وزن یې 70 دی دا مې دې ګیس چې دی زیات تر زمنګار غوړ خوراک او به کم سکن واک نه کول دې ته وای انډایجیشن هغه دی وژنه کیږي ته چې څو پورې د ګیس ښه شوې دی لږ خوراک غوړ کم کا او په کراچۍ کې پپیتا او اناناس ډېر دي دغه خورا او د هرې ډوډۍ نه یوه غنټه مخکې درې انځر شروع کا انشاءالله ټیک به وي. پپیتا دلته کې هم ډېره زیاته ده د کراچۍ کې ډېره زیاته ده کراچۍ کې کوکونټ شو او پپیتا ډېره اناناس هم خزه چې کراچۍ ته تلې مونږ زما ذهن کې دا چې الته کې دا کوکونټ دا ناریل چې کم دی دا کوپر ډېره زیاته دا ډېر ارزاني چې زالته لړم د دې ځو دا غزې ریټ یو مې ما خو یې چې زبدل ته سم ډیر شي کوکونټ وړو او دا خو د دې ځو د اسلام آباد دا غزې ریټ بالکل یو دی بالکل د صحیح ویل سپنا لکه غ شانتیو مغې دی خو بهر حال چې کله د انسان یو سیس ته ضرورت شي په پیته چون کې یو مې نه غ د استاسو د پاره دی خېټې د دې مې دی د پاره نو چونکه زیاته ده نو که ګرانه ده او کارزانه ده نو هغه ستاسو مجبوري ده خورئ به چې په خوراک باندې تاسو خو کېږئ نو ګورئ دوایانو ته مو ضرورت نشته او دوایانې خوړل ډېر مشکل کار دی د دنیا ټولو نه مشکل کار چې دی زه وایم هغه دوایي خوړل له ما ته ښه نه لګي نو زه وایم چې شاید چې سپنا زه هر چا ته وایم چې په دوایي یې ورکې نو په خوراک یې ولې نه ورکې بلکل جی ښه بل ورځ مونږ زما تاسو ته پته وه پچھلے ہفتے چیز راغلی ہونے زمان غاڑ لگے شانتے خراب ہوئے زکام زیچی کور تلانا منو ما
چکن والے یخنیا کہے کہ میں ڈیڑھ شی بند گوبھی اور پیاز باچول میں چدا بز دا سوپ کم ماں جی کلر یقین واڑم را تو پلائیں ٹول ولاڑ ٹول تم ور کچ ما خیر تو کہ تما تو بکینو یا کل یو سر کی ناس تم ہوڑل کلا سر میں دا خما زان دا پارا جوڑ کڑو تا سو دا پارا ہم نو جوڑ کڑے اگے وی دیر بزی دار دے مما وی خلگی او خلگی بالکل نو اسم کو یو سیستا سوا کی نو احتیاطن پکور کی چون کہ دا خوراک شی زون دی مقصد دا وینا دا دے چې دا خوراک شی زون دی ساس پ کچن کی موجود دی ساس پکور کوم دا خوراک روزانہ کی گینو کتا سو لک شانتی پ ڈیفرنٹ سٹائل کی جوڑ کی او اگستا سو صحت تا فائدہ رسی نو پ خیال چا ډیر زیات بهتر ای تاسو دا پارا بجائے د دینه چې تاسو د خپلې غچې سکي ګورې تاسو سرکړی سیزن نه خوري تاسو نور سیزن نه کوي هغه نورم تاسو صحت خرابې خړل پکړ د دانه مې چې بالکل دیړو انسان د دې سیزن نه غو کی سترګې پټی کی ځکه چې خوله د زړه دی غواړي بالکل صحیح دی خو یو د بهر سیزن نه دی خړل پکړ ما ډیر سیزن نه دا سیو قتل د بهر چې هغه د دن نه ډیر زیات غندوي او د بهر نه داغي پیکینګ د بهر نه داغي سټایل دومره زبردستی چې بندوي چې بس صرف کته مې وته خړلې مې هم نه کچھ کلتا سو خوڑل تا شینو یقینو کہ یاسا صحت ډیر نقصان ورکی ما تقریبا ځان ډیر رون غختل د بهر د بازار د خوراک نه سره دی بچو بالکل جی ماشومان ته هم پکور کې هغه شیز تیار کما کوشش می دغه چې دا شیز د کما او پکور کې جوړ کما ماشومان مې خپ شوق سره خوري خ صفای سره جوړ شي وي زم په شوق سره خورم نو پکار دادا چې لک شانتي بند کړو کې د خپل ځان د پاره خوراک خاصی مونږ کو بالکل صحیح وایي لک شانتي کې دا کچه سیل شي دا پکتو کې ټي وي کې تاسو ګوري ډیر زبردست دی نو دغه شانت کا پکور کې لکه شانت خوري تاسو کې د ګرمۍ تاسو خوراک نه کوي اغه سپیشلی اغه خلک چې چاته وي سټي وي سو ډیر زیات د موټاپي شکار وي د غټوالي شکار وي نو اغه د پاره کاغه خزي دی او کنر دی پکار دي چې د ګرمۍ دا روټه سي نه تر کې بالکل ختم کړي دا غي پزې س فروټ والی س سلډ والی س لایټ غوندې خوراک واخلي چې تاسو هغه جسم چې دی نو بس ور باندې چلیږي دا نه بهر ملکونو کې موږ اکثر ګورو خلک ډیر زیات لایټ خوراک کوي خالي غنم مې وایټ کوي دومره غنم نه یوز کوي خپل هغه ناشته ډیر زوره ور کوي هم مزیدار کوي موږ خلک ناشته نه کوي ناشته چې نه کوي نو صحت هغه نه خرابېږي بیا ګرمې دومره ورکینګ خلک یې هغه لږ ډیر اخري لایټ خوراک هغه نه پاز بیا د هغه مخام روټي وختي وي موږ خو د شپې نه هلس بجې ته ورسو بالکل جی خپل کلو کې هم د وخت نه خوراک کیږي د کلو خوراک تاسو به کتلې کلو خلک هم ډیر زیات جفا کوي اسلام کې دوه وخت روټي راغلي دا دو وخت باندې سمره وخت خرو او بیا دې مخام باندې نه پاس ماکستان ته دی روټه یو خري مونږ نو کی روټه یو خري بیا غي نه پاس د سهار روټه جی دا غي 6:30 نه 7 بجو پورې ټایم دا غي نه پاس ایوي دا خو ګرمه ده اکثر چې د کلی خلک کله خار تر شي نه وي دا نه په ګرمه تاسو پاسې ټول په ګرمه باندې تاسو خپل دی هغه یو ځمن په صحت کې ډېر فرق دی دا غوې مغې سمره مهنتي سمره جفاکش دي دا غي بدن نه تاسو ګوري صحت ته ګوري حجی کول لمنګ سره هلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی جرو رسو کو چرتا نا جی زمون کور والا دا فقیرات پہ خبر نہ خبر کوم عبد الرحمن نو شکر دے وجود و سر ډیر زیات خوږی کی کنا نو کو نے خو تلی خوږی کی دا پتونا نے خوږی کی کنا سار کی او بلڈ پریشر و سر خی کی کنا شوگر مے دی بلڈ پریشر مے دی جی شوگر ہے میں دے او بلڈ پریشر ہے میں ہائی کی گی آو جی آو شوگر ہے میں دے او بلڈ پریشر ہے میں ہائی کی گی ہاں آو جی اوجو دے وال سر ڈیر زیاد خوگی گی خفی او دا نکان او دا تا دے لمو ٹیسٹو نے کری دی عبد الرحمن آو جی آو ٹیسٹو نے کری دی کم ٹیسٹو نے مورتا کری دی بس ٹیسٹو نے دا کری شوگر ہے چلی گی ہائی کانا لگا پریز خو کئی خدا سے نکی کانا تو پریز مورتا ہوا ہے را تو ہوا ہے کانا تو دا غم شوگر ہے پا مڑا باندی سم رہی ہو پا نہارا باندی سم رہی جی پا مڑا باندی شوگر سم رہی پا نہارا باندی سم رہی پا مڑا باندی تقریبا سو سو کی چلی گی بیچے دا غم آنی مڑا باندی نگید ونیم سو دو سو ساٹھ کے خیجی پیش پا مڑا باندی دو نیم سوئی او 260 کل 400 تم خوږي خيږي کنانو د سی په مالا باندې دا ول اور لګم تلور سو پیښ ها او په نهر باندې او په نهر باندې دا 200 خو شاګی ته دی پیښ عمر وزن او عمر وزن یې سدي جی عمر او وزن یې سدي او وزن تقریبا 74 کیلو دی او عمر به د 35 سال وي ها او جی ٹیسٹونه کړی ٹیسٹونه وکړی صرف دا ٹیسٹونه کړی دی شوګر والے کړی دی ادی وینې ٹیسټینه کړی
نہ نور مولا لپڈ پروفائل نہیں کڑے سن نور دوینے ٹیسٹ نہ مودا نہیں دیکڑی نہ نہ بس نور سے ٹیسٹ نہ مولا نہیں کڑے دا شوگر ٹیسٹ والا کو بس شوگر ہے رے کنا جی کلا خی جی کلا اگولے والا ور کو گٹرل نا 4 ملی گرام کنا ہاں آ گیا صحیح جواب در کو کھا ہاں جی پاس دیر من نسس تو کال کولو جی جی شوگر میں لیں شوگر ہائی کی گی فاسٹنگ مانے ہو صرف 200 پوری او بیا پ مڑا مانے دا 260 نوارے تر 400 پوری و یو رسی او ویٹ او ہائی دا گے سما دے ایج سما دے ایج 37 دی جی ویٹ 74 دی بلڈ پریشر ہم ہائی کی گی جواب ورکو عبد الرحمن تا دی کور والو دا پارا او بریک تی منگا سرا ٹھیک شا تو ورکو ٹی شانتی دما خلی چرتا دی متا سر زنگ مل گرتیا تر دی اول صبح جو پوری اگے پوری منگا سر مل گرتیا ساتھی ورکو ٹی شانتی بریک خلی زر رازو خیبر سحر کی او پیخور عبد الرحمن روڈ د خپل کور والو د پاتا پوسټ کړو جی 37 دی ای دی 74 ای وزن دی او شوګر ډیر زیات دی بی پی ام های کی سپنا یو خو دے ټول ټیسټو نه پکار دی خاص کر وټامین ڈی هغه کا کمی او منګه دی ته کوشته مخ یو نو باڈی بلاسٹ کای ابزارب کیږي نه اثر پېن کیږي صحیح ها دی په مکمل ایگزیکټیو پروفایل به کوئی سره دی وټامین ڈی چې تاسو پرې دانه دی کړي خپیانګې وہ دانے دے شپے ابو کا خوشتا وہی سہاری پہ نہارا باندھے اس کئی شوگر مریض کھیٹا سخت ہے کھیٹے سخت ہے نو بیا چاند کا وہی مہار سے دے تیر کی وڑ سارا شوگر مریض انزر کھڑ لے سے انزر جڑن ہوتا زڑتا بلڈ پریشر تھا کلمو تھا شوگر انزر دس شے دے چاہ دے ہر مرض علاج دے ہر انسان دے خوری خو شوگر اور بلڈ پریشر دے پارا ہوڈے زیادہ کھڑے دگا استعمال ہوئی گھر میں ڈوڑے کے کدو ترکاری کچا پیاز پودینے چٹنی دا لازمی خوری یو بل شے دے چا انسولین وزما گا شوگر ڈر خ کنٹرول کئی آگا دے میتھی دانا جا ملخوز تو خم تا تو وئی کم چمنگ پہ اچارو کیا چاو دا پہ تباہی باندھ سرے کئی بے اوڑ کئی سمر چا دا پاؤڈر دی امدم روڑ کے دال چینی پاؤڈر مکس کئی دال چینی دل تا خانہ ملاوے گی خطا سو بیام دا تپوس کوئی چی دے سری لنکا دال چینی پکار دا آگا داغا شانتی وی جیسے جیسے پورا یو سٹک وی تاؤشوی تاؤشوی لگا سیگار چوی نرمے نرمے پانے بھی آگا ملاؤشیا بہترین تھے آگا اوڑ کئی پاؤڈر ہی کہی پکے مکس کئی چتا سو کل اخبار ترکاری خوری نہیں ماں چمچ بترکاری آ جائے یقین ہو کہ دمرا زیاد بتا سو تذر آرام و فائدہ اوشی چت بوائی داما مکھ کے والے نہ کول اور دش پہ چود کے گئی نکر کمان یو چمچ زیتون تیل یو کپ گرم شدہ دا ضرور استعمال ہوئی خوچ دے غوائی پیدل گرزے دل ڈیر ضروری دی دادے شوگر تم آرام رسائی دادے بلڈ پریشر تم آرام رسائی خو بلڈ پریشر مریض تم مالگا اور گٹا گواہا نہ ریڈ میٹ سے دے دا بالکل ہم نہ دے پکار چتا سو مکمل ٹیسٹ نہ ہو گئی نمنگ بدڑے اخلاص تاستہ جواب دار کا خدا میں گھٹا گھٹا خبریں تو کر لے جب بیا ٹیسٹ نہ ہو گئی بیا منگ تو فون ہو گئی جب بیا نو پباری کیا نو کم تاستہ وہ کھائیو پورے ایگزیکٹو پروفائل اور تو کی نبیا روان جارت باندې منگ سره خبرو کوي ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگیا خوری خیر شکر الحمدللہ رو رساس دعا گانی سو کو دے چرتا نمو یاد کریو ارشد خبری کوم جی نا مرینہ دکم زینا مرینہ دا مرینہ مری کے خوب برباری شوی دا کنا نیر برباری خوب بر غرون شوی دا دے لان نیر رکھا کنا جی پرون گلے شوی دا ووری تلا ٹیم ستا سی میاش نی مشکلا اگا سما برباری خوب پا جنورے کی کی گی کنا سما پا دسمبر انتا شروع شیو دا غد فروری خیر خوری تکریمان خوب کلارو موسم کافی اختی من بابز دا جولی مو نم لگو دی دی جرسی تری مدری صحیح جی جی ارشد رو روا ایسا ویل غواری یرا خور ما تو خوب پر زانیم یو ولون تاکی مسئلہ دا پلس خور والا زمین یو دمیدی من بارو بیو مسئلہ کی گرفتاری ما ته د زچ سروټه پرم لګ مونی مې په دې ګیس سی مې ته باندې لګ بوج شو بیا را ته لوګ نه لګي مثال د تو په زړه ګرمې روټه پرم په 3 بجې نه بیا تر اخ پرش په دې نه پرم نامه پروانی یې لوګ کمې او باز سی جو پرم نام مکمل په مې ته باندې لګ بوج مونږ کې ځان د ځان نه لګ دوه مونږ کې مندر ته لګ تر نه مونږ کې ښکاری ها کار څه کوي پلس زه خپل د سرکاري ډیوټه باندې نا د ګرځې دو کار مو دی کنه د ناس سي کار مو دی کار مې د ناس ته دی مثلا لګزارې چې کار مې د ناس ته دی کوشش خو د ما دای جو پر زم خو په کتم را تل کم نه لوي ها لکه واک نه کوي روټه او خري بهر ګرځې نه بیا ما سپتن سپیشلی لکه داسې پس لک د دروازې په زو منیمم چې زم نه نو 2 کیلومتر یا زیات نه زیات 3 کیلومتر دا څو دروازې دا ګرځې دی دې نه بشوي نه ها
پکار خو ډیر دی خو چون کې د وخت وخت کمې دی او مکمل مکرره ته نه راځي دا څنګه په کومه مګه نه دی ها د دې د وجه ناشته د ګډیر راځي ها او د کور ولرم د کومه سره دا لري چې څوګر نه لري زما خو سره سر درد نشته دی مو د دې ګیسټ یو در په سر باندې بوسي او بیا تکلیف یې هغه زما نشته او د کور ولې مې دا مسره شته چې هغه یې چې کوم نه نو په سر باندې درد ومي او وسره دا مې ته خوږیږي لاست نه مې ډاکټر فلی مالک ته خوري زما تاریخ سوابې شوې اسمې لا سره دی نو ډاکټر فلی مالک ته مې خوري او سوابې کې زمون کې نشي وړه کې سوري نه وی چې تست نو کړو نه وی وې چې ستاسو مې دې زخم دی نہ دا درد ورته په مړه باندې کیږي که په نهره باندې کیږي دا چې سوخري نو بیا ورته درد چې دی خاصه په نهره مته یي مې د پراپر بکه دا په سر باندې بوجي په زړه باندې بوجي او په پښتو کې دې وړمه خراب دی او الټا باندې ګیس دی کنه دا خو ګیس شو خو لکه درد بیا په مړه باندې کیږي یا په نهره باندې کیږي د دوړو صورت حال بیا بدل بدل لې ادا پنارم یی ادا په شهر ټایم کې کوم دنو سار ټایم کې مته لګي مثال په شهر دی بنده پاجي لازم بنده پنارم باندې ها دا ټایم کې مته دا تکلیف وی ها لکه په نهره باندې او جی او د دې عمر څه دی د دې عمر دې 30 سال لې 30 سال او وزن یې وزن نرم دا 70 منیمم 60-70 په مس کې وی ها جی او تاسو زما خپل عمر 40 سال دی ها جی او زما عمر دا 80 پلس دی ټیسټونه کړی وزن مو سمره جی زما 85 دی دی 84-85 ها او ټیسټونه مو کړی دی د دې مېدی د پاره ما خپل ځاني نه دی کړی زما خپل ځاني ډاکټر ته نه چې کله خو روټین کې دا سفو په تبخیر وتوي دا روټین کې استعمالوم دا چې ساتم کې افته کې او پیرو چمچ پنار خورما ای سره هغه ټیم گزاره کیږي لوګان خشم بیا دې کله داسې سشیو خم نه کنه نه کله دارو ټیم کې نه خو کنه نه کله ماته دا مسله و چې زه هم څه دا کړی چې دا دې نه څه د وځي می دغه چې ګرځې دا کار هغه حساب سره چې کوم بند کی نه مته ځو بند کی ته خو زه حساب سره زمانہ څه ډیر دا کار مله کم دی صحیح صحیح تک مسله زما خو زه خپل سوچ ته دا مزه دې خپل مسله دا جواب رو بزم چې ماته دا مسله دې وځي دا او د کور والے دا خدای مسله نه ده په کار وکړي یو ټول په کور کې خپل کار کوي بغیر د ماشومان دي او د خپل کور مکمل کارونه یې کوي صحیح جواب درکو خر ولا پروگرام ګوري ما ته 2 منټه پاتې و برا که زه ټي وي نه ست شه ما و زم ټي وي ته مخه ته 2 منټه پاتې ټي وي ته مخه مخرم دي صحیح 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 په پاجه تم نه جواب دی اورم دي صحیح شو جی تاسو ټي وي ته نه رسېږي ډیر مننه شه درو رسا سو د کال کولو او دې نوړه نیمه په شکر باندې کولې کومې پوری چې دارشه درو خپل ټي وي پورې ځان ورسې په شکر باندې موږ خبره کولې نو په دې شکر باندې موږ ډېر شي پروګرامونه کړی دي او زما په خیال چې اوس خو خلکو ته دې په حواله سره اویرنس پکار دي شکر او الرجي شکر شو په دې باندې موږ ډېر زیاتې خبرې کړې ځکه چې موږ ته پته چې نن سبا په پاکستان کې د شکر د مریضانو رشو ډېر زیات ده ډېر زیات پرسنټ خلک چې دي نو هغه د شکر پیشنټ دي او بیا چې د شکر پیشنټ شي تاسو نو هغه نه نورې بيماریاں هم تاسو ته لګي او کیږي لکه تاسو د ګردی بیماری شو یا تاسو نورې داسې بیماریاں شو هغه د شوګر د وجې نه کیږي ارشد تر ته جواب ورکوم خو په دې کې کال رالو کال واخلې بیا دې ته جواب ورکوم هلو السلام علیکم السلام علیکم خورو وعلیکم السلام جی سو کو دې چرته نه او خورجانی مردان نه خبرې کومه مردان نه سوکرو خبرې کوي سوار خان خبرې کوم جی مردان نه سوک سوار خان خبرې کوم جی سوار خان جی جی وای خور هغه کور والا مې ټایفاید شوې دي ها او د دې راتین چې دې په دې ټایفاید یې څومره ورځې وشوې دي تقریبا د دې هفته وشوې دي ها صحیح یو مثلا هم د خپل دې دوه ورځې په زمره ولا ما دې مسلې دا چې مخکې چې کم دینو خواله کې صحت منو اوس چې کوم دین ورځ تر ورځې چې کوم دین چې کمزوري کیږي دا تک را سره زیات څه کړی دي تاسو په خوراک په ټایفاید کې بند کړی غنا ټایفاید کې ورته خوراک مور کوم خورو ها مونږه تا ټایفاید په حواله سره تفصیل سره جواب درکو ها او خور دې دا کرا سپیشلی وایا د دې کمزور کې دوه راتو وای دي لکه په منه شي دې سره په تو وای دي لکه شان په منه شي دي څنګه کمزوري کې دو مخکې صحت خو دی اوس کوم دینو باندې شول ازین چې عمر او وزن یې څومره دی عمر تقریبا 27 سال دی ها
او وضعی تقریبا مخی خو 45-48 کی چلیدی دی خواه او استعینم کمزوری شوا؟ جی کمزوری شوری جی 48 کی جی مخی او استعینم کمزوری شوا تیسونه کردی؟ بسا سپاتی تیسونه مورتا نور کردی در تایفاید نه علاوه؟ آه نو تیسونه جی سفارا زی بلکل سفا دی نو تایراید سنگا دی؟ تایراید مورتا کردی دی؟ نه تایراید تست مو ورته کړی دی اکثر د تایراید په وجه هم یا موږ ډیر زیات غټ شو یا موږ ډیر زیات کمزوري شو نه دا ورته مو ورته نه دی کړی جی تاسو ورته احتیاط نو ټیسټونه هم کوي تایراید ورته هم کوي او پته ولګي او د ټایفاید لپاره موږ درته وایو ښه او احتیاط د کمزورتیا لپاره به هم درته ووایو ډیره مننه جی ستاسو د کال کولو ډیره مننه جی ہاں جی ارشد رور وہ خپل ٹی وی پورے رسیدلی وی مری نے دا کال کڑو او دوی چ زما د ما د وائف دواړو یو شان سیم مسئلہ دا امیدا باندې بوج وی گیس پرابلم وی ورتا خو دا دی چې دا غی یو خو ور سره د نهر باندې درد کیږي بل دا غی په سر ور سره درد دی سپنا جدی خپل ایگزیکٹیو پروفائلو کې موږ صحیح جواب ورکول شو خو د میده د پاره د هره ډوډۍ نه یو غنټه مخکې درې انزر شل منټه مخکې یو گلاس اوبه او هغه کې یو چمچ تړ مې اوبه چې سب غولو سات واچوي د ډوډۍ نه پس کوشش کوي چې پودینه چټنی او ماسته ضرور استعمالوي ماسته پروبایوټیک دي زمنګ مېده کې چې کوم هم جراثیمی ختمېږي او د ډوډۍ نه پس یو چمچ پینه سیرا د شروع کده هم اسې سرسری جواب درکم زخپل هم په تسلی بخش جواب نشم درکولی ولې چې ستاسو ټیسټونه موږ ته معلوم نه دي چې وجه معلومه شي نو تکلیف یا ختم شي ځکه چې وجه معلومه شي بیماری اله ختمېږي هو د سره هر قسم را درد ختم شي کوم درد او ګیس د خېټه ختم شي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی رو رسو کو چرته نا په خبر نه خبره کوم امیر ماما جان جی وای جی وای دا کولیسټرول زما چې ده کنه 300 یې ما ټیسټ خپل پناره باندې ها نور ټیسټونه خودلې شي ټرای ګلیسرائیډ یوریک اسید نه یوریک اسید هم کېږي تایرایډ چې دی 256 نه نه تایرایډ 256 نه شي کېدی تایرایډ نه چې ټرای ګلیسرائیډ وګورئ دا چې کوم ایډیل لیکول پروفایل مې ټول کړو کنه ها زما خبر اورا ٹرائی گلیسرائیڈ نہیں لکھے نو ٹی جی والی کے لیے مخ کے سمرا مقدار دے ٹی جی 256 جی آو دا ڈیرا جاتا دا غصے والے کہتا او بلڈ پریشر بھی مرسر زیادتی ہے یوریک ایسیڈ سمرا دے یوریک ایسیڈ نارمل لے ہوئی تخو ماتا ہوا یا کرنا سمرا دے ما زر اوس ټیسټ خو نشو ډاکټر ته مخ بدل ویل نارمل دی دا دواغه لو پلیټ ګولې را ته لیکلې دي کولیسټرول د پاره بس دا یو 10 ملي ګرام ها څه کار کوي ته زما کار چلتا پرتا مارکیټینګ ها ګرځه را ګرځه ها ټول ورځ ګرځم ها هته بس غوسه ما کوه باقي جواب موږ درکو ها عمر وزن دې څه دی خزا سپنا ته صحیح ته پوسو کې جی دیرونو ته هم جواب نه ورکو ور سرور سرستا سو کالز هم شامل وو ور کوټي شانتي دمه باندې زو بیا زر راځي جو زر بیا په خیره لیتو ست خیبر سحر کې وایم زم سه سو قربانه سپنا ور ما سه میډم حشمت ناس ته جی نن تجارت روز دا او تاسو سره موږ د صحت په حواله سره پروګرام دی او مردان نمونګه تا فواد رو کال کړو د دې کور ولدي ټایفاید مسلې ده تقریبا یو هفته داسي دی ته جواب ورکو خو ماته ته کال اشارې کال واخلې بیا ته جواب ورکړه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څو کو چرته نا جی ام جی دغه خبرې کوم شان دی نا شانګلې نا شانګلې نا سوق جی ام جی دادی حمزه صدا سه ویل ام جی دانی خبرې کوم شان دی نا خجی وای څه تکلیف ته دتا جی مون جی دادی یا چر وها وکړو یا مه او کرو ویره ډیر دنه دانی را مندی راکیږي دانی راکیږي وای دانه څنګه ګرم خورا کو کرم یا داتې مه او کرو یا مه کې ها ها اگر مکه ټایپ غونې نری نری دانی راکیږي
کلونجی یو گلاس پونی اوبو او شل گراما بند گوبی شل گراما بند گوبی دو غټه کاشوغه چې وی هغه لاس گراما یو کاشوغه نو شل گراما شو نو بیا هغه نه پاس د وربشه دلیا ناشتا وکا گرمې ډوډۍ کې کدو ترکاری کچا پیاز پودینه چټنی شاتو کې دارچینی پاوډر مکس کا سحر او مازیګر یو یو چمچ استعمال کا شپې چې ود کېږي نو د پودینه اوبو اوس کا شل ورځې ته د خوراکونه مکه وا چې کم نه تا ته تکلیف ته شل ورځې نه پاسې بیا لګ لګ شروع کا کا الرجی دی وینو دے سر با بالکل تے ٹھیک شے انشاءاللہ او دے فریج کے چسے شاینہ پاخی اغا مخرا حاجی اس بے جواب ور کو مردان نے چکم نے رور د خپل وائف تے پارا کال کڑو دے ٹائیفائیڈ دے بالکل جی یو ہفتہ شو دی ٹائیفائیڈ دے بل دا روز تر روز کمزوری کی گی 48 45 دے مخ کے وزن او استے نم کم شے نہ دے تا سو دے خپل خزے ایگزیکٹو پروفائل لو کئی او خاص وائٹامن ڈی ہر انسان نن سبا چیک کئی بولے کہ وائٹامن ڈی تاسو کمی او تاسو ہر سخریس کئی بیا بدن قبلوی نہ باڈی ابزارب کئی نہ بلاسٹ کئی گی ہاں ٹائیفائڈ دے پارا انار پوستے کی پتاوہی باندھ سور کئی بیا اوڑ کئی سمر چے دے انارو پوستے کی پاؤڈر دے امدم رور کی سب غول سات واچا وئی ہر ڈوڑے نہ درے گھنٹے مہ کے یو غٹا چمچ یو کپ مستو کے دانا چے ٹائیفائڈ یہ تبادہ اس منگ مست نہ ورکاؤ مستو کے بے اولا ورکوئی بے دے ہر ڈوڈائی نہ یو گھنٹہ مکھ کے درے انزر ہر ڈوڈائی نہ شل منٹا مکھ کے یو گلاس اوبو تڑ میں یو چمچی سب غول و سات او دے ٹائیفائڈ مریض چبی آگا تخ خوراک ور کول پکا دی زمانگا خلق خوراکوں نہ پہ بند کی چی میادی تب ہے دا ڈوڈائی مو ور کوئی آخو بنورم کمزوری شی تب ہے کہ زمانگ بدن دیر پروٹین غواری کال لے جی کال بباق لبیا بجواب دار کو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام میڈم جی سو کو چاہتا امان اللہ خبر کو اسلام آباد میں جی امان اللہ رور بھائی پورے ماں تھا میڈم سے کہتا ہے ٹی جی مسئلہ تھا 2012 کی ماں تھی اور لپٹ پروفائل کرے ہو 764 وہ 764 ماول ٹی جی وہ کا نا اور کولیسٹرول میں نارمل وہ 200 کی وہ نو جو دیر زیادہ احتیاط ہم کو اور واک ہم دیر زیادہ کہوں کہ چورا 4-5 کلومیٹر وہ موبائل بنے ماں تھا شہید دا این آر سی دا ماں تھا اسلام آباد کی چک شہزاد کی باوجود ماں تھا ٹی جی نہ کمیونٹی اور سینو گیٹ اور ایزیٹا دا زفر ماں تھا روف نیازی لکلی زما خبر آورا زم دا دوائنو بنے مونگا پوچھو ٹی جی با الگ کمے گی چے تم مینٹلی یو شوڈ بی ریلیکس چے مینٹلی تے ریلیکس دے وے 20% فوڈ 80% باڈی ریئیکشن دے کتا غصے کے تا زان کڑوے تو سوچو نہ کوے بیا خو علاج تے ضرورت نشتا او کته په خدای باندې دغه وکه تکیه وکه او لمن وسانډ چې را هر سال پاک کینو ته ګوره بغیر د دوی بابت ټیک شه میډم تاسو څه دا ټیک تاسو بار بار دا چې سال کار چاته کوو زیار مو تاسو پروګرام ما سم راځه تاسو سره نه کیږي لکه ما دا چې تر لږ ډېر دې اتفاق کوم چې دکله عمرې طلاق تر رمضان تر چې چلور پنجم سال د رمضان چې ما ولش کا څه وی اوس 200 راؤنڈ اباؤٹ دے سوری کا نا اور دے نور ڈاکٹران ماں تو یوں ہوں ڈاکٹر دی دی ماں تو وائی چھ نیچرل تاول جوڑی کو برال دے سر وز دا سے پریشان ہے کہ دا حالانکہ کی ٹی ماں کرے وا این ایم لگتا ہے ہم نے کرے وا ویلا تیرا نن کی تا زڑ نہ لگا دغن او شو رہے جائے نا ایکسیلنٹ رہتا کو گلی کل ویلا چھ تے یاد دیر کرے واک دیر کرے نہ تو خپا کی دما ز اصل وانہ چھ دے گولے نہ ز کلاس دا چې طریقہ ما ته وښه کې نیمه دا زه په ځان ډارې د جره دا پټې به می دا نور موږ خوشاله کور نه دا او شکر دا الحمدلله زه هر وخت د ذکر کې کور هر وخت خپل منجونا کوم او هر وخت خدای ذکر کې کور
واقعی که گرمی روتی بی که دم خام روتی بی کسکرک پکی مات که که دم خمیرا روتی پکی مات که خان نرما پودینه چٹنی آگا اور سر داغا کبی آگے نپس کا باوس کا یو چمچ سر سپینا زیرا استعمال کا پدے ٹائیفائڈ کے ٹور نغاٹے علاج دار سٹک بیڈ ریسٹ ولے چدا پکلمو کی زخمی کا منگا بیا گرزو را گرزو نو آگا بیا تازہ کی گی دیکھی بتے دیر زیاد آرام کبے اوچے کبس دیم نہیں تو داغا شروع کا او یوه هفته د پاره سوپراکسین 500 ام جی سبا او بیگا دغه اخرى خو دې سره د کبیډ ریس رو کزر به خاصه او کبیډ ریس ته ونه کبیه باندې ټیکيږي دوباره چې د ټایفاید راځي نو هغه بیا ډیر تکلیف دی وي وخت مو سره جايږي کمزورتیا نور هم زیاتېږي د دې وجه نه تخصیک بیډ ریس رو کا او ان شاء الله هفته لس ورځې به ټیک شي خو 15 ورځې چې ونه خوځي هغه مزه دار خوراکونه کوا هغه په کور کې سوبنی نوې بیا پاک مله بده کور دا کار سوب کوي نہ سپنا اوس خو اویرنس دومره زیات شه بالکل دی او ایگزیکٹو پروفائل پاره کې سپیشلی وټامین ڈی او تھایرایډ چې دی دا لازمی ولو کوي چې د دې وزن ولې په کمې دو باندې دی هلو السلام علیکم جی سنی تاسو ښه دي شکر الحمدلله جی سو کو دي چرته نه جی زه خو پښور نه خبرې کوم عارف منم دې سره خبرې کوي عارف منم دې جی عارف رور وای جی زما پر عملہ باندې تقریبا یو پر سرو میشتو سړي سخت درد دی په میدا باندې کوم پملا باندې عملہ باندې او ایم آر آی مې مخړه دی د یو مور کې مې سم مسله را او ډیر زیات تنکړې مکه نه ستیم نشم پاسې دې تیم نشم دا کوم مور دا دا راځي جی دی لیفټ سایډ باندې را نه نه نو مې څه دی ال 5 ال 4 ال 6 دا اخیری والا را لاندې را لاندې دا او جی لاندې را جی او خپل خو دنه وده کیږي نه خپل خو منه کیږي جو خو بس پاتې دی او کنا ته تنه شم چې کینم نه بیا پاتې ویټ او دغه د سم ماده ایج هالو کاټ څه غریب او دته سم صفه आवाज راته صفه आवाज یې راتلو زکه خو لا ډراپ شي جی خدي په خبر نام محمد رو کال کړو دی وی چی کولیسټرول می 300 پوری بلڈ پریشر میں ہائی کی یہ ٹی جی 256 تھا تو ہم نور وقپل پورا ایگزیکٹو پروفائل کا کلیسٹرول دے پارا اور ٹی جی دے پارا خپل خوراک کی بالکل غوڑ باندھ کا سہر چے پاسے پنہارا باندھے ننس ویٹ ہی سمرا خود دئی نہ جی منگا دا ویٹ ہو دا عمر تپو سنو کو ہاں ہاں ننسا بعد گازر و موسم دے سار پر نہارا باندھے یو گلاس گازر و جوس یو چمچ پکے دے ادرک رس یو چونڈئی پکے تور مرچ دا ہوا چوا بے نیمے گھنٹے پستہ ناشتہ ہو کا دے اور بشے دلیا اور بشا اور دا گازر دا ٹول بلڈ پریشر دے شوگر ہونے تھا کا نا نا جی شوگر ہے نہیں بلڈ پریشر ہے ہائی کی دے دے پارا ڈیر زیاد خدے ہاں اگے نہ پاس دے گھر میں ڈوڑے کی کدو ترکاری کچا پیاز پودینے چٹنی دا لازم ہے خورا اے جی ہم نہ دیکھو دے لے گا نا پنہارا باندھے اس کا بشل منٹا پاس گازر و جوس پسے اس کا یو موٹیشنا دھنیا یو گیلا شملہ یو دانا پکی اگا دا بلینڈ کا دا دیورا سے یو زال اس کا دانا چاہے خالہ کوئی شنا دھنیا سڑولا نہ دکھا تھا بالکل غلط خبر تھا سڑولا بالکل ٹھیک ٹھاک تھا خدا بستہ شوگر نہ سوری کولیسٹرول اور ٹرائی گلیسرائڈ دوارا ٹھیک کئی
ٹرائیگلیسرائیڈ ډیر خراب شې ده، کلسترول نام ډیر زیات خراب ده، دا زمونږ سٹنٹ دے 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 وجہ نہ لگے گی، ہارٹ اٹیک دے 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 وجہ نہ کی گی، رگو نہ بندے گی، شوگر دے دے وجہ نہ کی گی، زکا جدا پلب لبا بندے راشی ہو زمانگا بیا انسولین لیول نہ کنٹرول کی گی. کال دے نا جی سوری تا سو خبر اگر کو ما خو سیم ٹو سیم امان اللہ رسول سے اسلام آباد نہ کم کال کرو خپل ٹی جی دا پارا آگوی دے پارا دا خاتے داوم دا کا جواب دے کا ایلوویرا ڈرنک ملاو شو خسر زار دے کا ایلوویرا ڈرنک ملاو نشی نو او بشی کار خو بیا بلگ لیٹ ہو شی دغه استعمال وی خپل خوراک نه غوړو باسي خپل زړه نه غم وباسي ځکه چې غوسه یو قدرتي شی دی دا نه چې زه تم غوسه مکوا ځکه چې 80% زمونږ باډي دا خپل پروډیوس کوي 20% فوډ دی پکې په ټرایګلیسرائیډ کې او هغه ولې چې انسان ټینشن نه دغه لیور یو مردار لوخه دی زمونږ په وجود کې دغه خپل پروډیوس کوي بیا هغه دی وجه نه بنداس بدن ستړی ستړی کلک لکی خله خوند خرابي ویختہ رجے گی اڑ تیسر نکے گی خلو اچے گی اڑ درزے گی اور غصہ خو خدا خوبی ہوئی بندہ تو خوب ورزی خو جور خوب نہیں بس ہر وقت زنگے گی چیز سم لاستے لے او چی کے نہیں پاسے دین شی پاسے کے ناستے نہیں شی دم رب بدن کے سٹیفنس زیاد شی کلک والے وچ والے زیاد شی ادغ پکے کم شی فلیکسیبلٹی پکے کم شی اور دا ڈیر خراب شے دے دے نہ پاس بے بیماریاں نے شروع شو بے دے رگو نہ ڈاک شو دے دے پارا دنا خلاص دو دے پارا پخپل خوراک کے سرکا سرکا حدیث تے چے دے کی برکت تے مطلب دے چے منگ صحت سره کی گیا پدرکاری واچاوے کا پشملے واچاوے کا پوبو کی واچاوے کا پیاز ہوے واچاوے دا استعمال وا او دین دا خو منگ تاسو تکٹے کٹے خبر ہے وکڑ لے ہو کا تاسو مکمل ٹیسٹ نہ اوشی او منگا تا معلومات اوشی نو منگ وپ تفصیل سر جواب در کا ولیش. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. میم زمان عمر ما 42 ایئرز دے خپل فارما کی میڈیسن کمپنی کی ایز اے مینیجر کار کوم زمان او زمان دے میسز دوارو تقریبا سیم پرابلم دے یو کو دا سٹامک دا پارا مطلب کا پی پی آئی والو یو دو درے ورزی بیا وسر ٹک یو دیر وقت پوری مطلب دو درے سلو ورزی بیا داغنا بعد بیا ورزی مطلب دومر سخت ایسیڈی ٹکی گی او کل کل مسئلہ پکیوشی چی سٹامی چی خالی کل کل دردم کئی دردم لاز گیرا دا درد پا نهر باندی کی گی کپا مڑا باندی کی گی نا درد پا مطلب چی کمول چی ہیوی آغو والی یا مطلب فش والا لکا ہیوی خوراکو کئی پا آغا روز باندی پا آغا روز باندی بیا لگونے پین کی گی او اس نکی گی دا تقریباً 15-20 روز نکی گی خو مطلب دا ارگی گولر تقریباً 7-8 سال نہ دایو پوزیشن نہ روا دے کہ پی پی آئی پکی مس کا مطلب دے سلو رہ دی بات چی اولا فرم بیا بیا ما دا دومر سخت ایسی ڈیٹی کی گی چی بلکل زمان ستاسو دا خوراک ٹائمنگ سا دی جی دا خوراک ٹائمنگ مو سا دی خوراک ٹائم دا فارما دا خلقو خود زمان دا مطلب نو ٹک دے صرف مطلب شپے لگونے لیٹ کرو نو ساڑی نو بجے آو دا ورزی دو بجے دو ڈائی بجے یا تین بجے بود ہاں نچے لس بجے تا سو روٹے او خرید ماس ہوتن بیا دی نہ پاس واک کوی کل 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 مطلب دا دی کنا مت یو دو بجو پور کینو بیا کاوا ماوم سکو کنا کاوا دو درے پہلے کاوا سکو نو دو درے مطلب ٹیم پور دی نہ سکو واک تم واک کو کل کل دمر زیات نہ ہاں عمر او وزن برا تخپل مخای خپل وائف ہم زما د وایف 72 کے جی اده او دغه عمر تقریبا 38 دے او زما 40 دے 42 اور زما وزن چھ دے اغا 74 دے خواہ او تاس چرتا نا کال کرے دے اقتباد نا نم موسا دے محمد شفی صحیح شو جی تینکس الاٹ مینم تینکی ویر مچ صحیح شو جی مونگا جواب در کو خواہ زیاد تر مسئلہ کتا سو گو رہی دا نن پروگرام کې چې ما ته کوم فیل کیږي نو دا میدی پیشنٹ مونږ سره زیات دي سپنا میدی ته زه ورکوټه دماغ وایي ما چې ته مینټلی ریلیکس نه وستا مې دا بکل هم ټیک نه او دا وې چې ما ته اسیډیټی زیاته ده تیزابیت وای فهمې هم دا مسله ده ها تیزابیت ولې زیاتېږي چې مونږ ذهني تور باندې ریلیکس نه یو او تیزابیت کمورو دي پاره خېټه کې ټول اسید ده او زمنګ په دې لاړې کې ټول الکلاین دی الکلاین یخ دی اسید چې دی هغه تیزابیت دی نو دا الکلاین چې دی دا دومره زبردست شی دی چې زمنګ د خېټې چربی پورې ختمای
دا به تاسو د اوبو په ذریعه ستاسو علاج کیږي. هغه څنګه دا یو ګیلاس کې اوبه دي او دا دومره جی جی کال واخلم چونکه دا یو لنډ دی. پلیز پلیز کال واخلم. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک دې چرته نه؟ از علینا خبرې کوم یې کتوت نه؟ دا زما شوګر دی نه؟ یې کتوت نه، یې کتوت نه، په خبرې یې کتوت نه. جی او زما شوګر دی تقریبا 5 سال نه، خو لکه نن سبا زه ډیره زیاته تینه خراب یم. زما د خو تلې زیات سوځي او درد م کې ورتره د نکونه مې فوګیږي، خو د پتونانو نه ښکته د کندو نه ښکته د خپې مې بیخي بس داسې یمه چې پاسېدې نه شم، ډېر زیات خوږیږي. مخکې ورځو کې مې ټیسټ وکړو 400 کې په مړه باندې، په مړه باندې څو نو 400 څه کم تقریبا 3 کم 400 او اوس می چې ټیسټ وکړو پرون پرون په نهر باندې 150 له شوګرو او پریکټیشنر می هم زیات چلیږي. وی شو کله کله بیخي غوسه م راځي، دماغ می سوځي، بس اسې جړام راځي دماغ می، بس اسې کې بس ځان ته خوشاله یم. نګت خپل نوم خوذلو کنه؟ جی جی ها. نګت د دین علاوه تاسو نو ټیسټونه خپل کړی دي؟ نو دین علاوه هم نو ټیسټونه نه دي کړی، بس صرف د شوګرو ټیسټونه کوم. او مخکې می د تور دیری ټیسټ کړو، بس دا کمی کړی و چې زمونږ خاندانی تور دیری دی، د مور می کنه لکه داسې رور می داسې و، نو دې د وجې می کړی و خو هغه صفا و. دا چې کوم خپل تاسو کیفیت وایي کنه چې ستاسو خپې خوږیږي، سوځي او کېږي، د دې دپاره خو پکار چې تاسو خپل پوره اکزیکټیو پروفایل وکړئ چې پته ولګي چې د څه وجې نه کېږي. نوکونه مې ډېر زیات خوږیږي، د ګوتو دا نوکونه نه دي کړی، د خو ده دا تلي زین چې بس دا نوکونه پکې ټومبم داسې په دې تلو کې داسې زور ورکوم. عمر دې څه دی نګت؟ عمر مې تقریبا 35 دغسې 38 دغسې دی. وزن؟ او وزن دې څومره دی؟ وزن مې پرون ټیسټ کړی دغه کړی چیک کړی نه تقریبا 40. ها صحیح جواب درکو ښه. تاسو ته مونږ ټیسټونه هم وایو چې کم کم ټیسټونه تاسو ته پکار دي. ډېره مننه نګه ستاسو د کال کولو. ښه جی مونږ انسان نه دی جوړ کړی، دا کارخانه نشي جوړولی، دا د الله پاک شی دی. ابي زمزم خو هم اوبه دي، هغې ته خدای پاک څومره درجه ورکړې ده، داسې دغه هم اوبه دي. دا الله ته وایي چې خدای پاکه دې اوبه په ذریعه ته ماته شفا راکړې، څه د پړکې هغه ووایه او بیا بسم الله ووایه. او دا اوبه به دسې کوي لکه انسان چې سټل کوي دنې دومره چوس چوس کې په لږو لږو پخوا خلکو به تینکا پکې واچوله، یا به ویل د صفان دي په دوپټې به یې چوس کړی اوسکلی وای. چې څومره موږ په چوس چوس کې سکو، دومره به زمونږ د لاړه یو ډراپ دننه ځي. او هغه دننه چې څومره بیماریانې دي، په ایون د فیټي لیور چې دی چې وایي په جګر چربي ده، هغه هم دغه ختموي، خېټ هم کموي، وزن هم کموي، اسیډیټي هم کموي، تیزابیت هم ختموي. څومره ډېرې فائدې دي. مونږ خو غړ غړ اوبه وڅښو، هغه مونږه معده دومره غټه را وباسي او هغې نه پاس متیازې وکړو ختم شي. او دا چې مونږ په آرام آرام او په مینه مینه څښو او لږ ټایم ورکوو، نو دا زمونږ بدن ابزارب کړي، زمونږ بدن پرې وتر شي. وزي نه بیا څنګه چې په یوې خښتې باندې ته اوبه اچوې، هغه خښته اوبه وڅښي او که تیزه دی پور واچوله نو هغه توی شي. دغه شان زمونږ د بدن د اوبه وڅښي، ابزارب کړي، زمونږ بدن ته اله فایده رسي. نو دې طریقه دا ده چې ته په زړه کې شماره چې زه څومره ګوټونه څښم، ته به په شل ګوټه چې مشکل سره وڅښې نو ته به ستړی شې. خو موږ دومره ډېرې خبرې کوو، موږ نه ستړي کېږو. دې دې وجه نه سینه دومره سترانګ شي، دومره مضبوطه شي چې انسان ته بیا دمام نه کېږي، دمې مرض هم ورته نه لګېږي. دا دی بسم الله الرحمن الرحیم. او تقریبا مونږ په خپل هر یو پروګرام کې چې دی، نو د دې اوبو څښلو هغه طریقه چې دا هغه مونږ ښایو. او ورسره ورسره میډم حشمت ته دا هم وایي چې څومره ګوټه ما په یو سا کې اوسکل. اوس ګوره دا ما شل ګوټه اوسکل څومره ښه. دغه شان چې تاسو رو اوسکئ، مونږ خو په یو ګیلاس اوبه باندې یو منټ هم نه لګو تیریږو. او دغه شان روټۍ هم ډېر په مینه او ډېر په آرام دا رزق موږ ته خدای پاک راکړی دی. او دې رزق دپاره مونږ دلته ناست یو، دې رزق له ژوندي یو چې دا په مینه او په آرام خورو، نو زمونږ یې په مینه قبلوي وجود. کال دی
جمږه سره بریک تي بریک بوالو بیا ورته وای جی بیا بنور هم په تفصیل سره تاسو سره پدی باندې موږ خبرې تر کو یو ور کوټه شته د ماخلو بیا راځي په خیبر سحر کې وای ما او موږ جی د بریک نه مخکې موږ د اوبو طریقو خودلا د اوبو چې سمره لګي لګي اس کې دومره با یو یو ساس کې زمونږ په د خلک کې چې لاړه جوړيږي هغه بدن نه نزي او چې سمره دا خېټې ته لاړه شي دومره موږ ته फायदा ده د لاړه کې دومره फायदा ده کستا سو پسترګو کې تکلیفي سار چې را پاسې ګندا لاړه پکې و لګوا کچر ته پسکین کې سچا دی وای نه سپوره ګندا لاړه پکې و لګوا د لاړه د وای دا کدا لاړه زمونږ په د خلک کې نه وي موږ به د خلک دي جراثیم نه ډکوي موږ به د مرزونو نه ډکوي کال بابا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو شکر الحمدللہ سس دعاګانې سو کو د چرته نه کائنات خبر کوم مردان نه جی کائنات وایا جی ما تا لګن لګي وځه مې ډیر بیا کم دې ټیسټ مې کړه وی ایل ایچ 5.60 ایل ایچ 5.6 ها او دې وټامین ڈی مې کم ده وټامین ڈی سونه ده 15 عمر دے سمرا دے عمر میں 36 سال دی تھی اور وزن دے سمرا دے وزن میں 44 تھی اور T3 T4 جی جی T3 T4 پدی تھائرائیڈ کی عمدہ ٹیسٹ بھی کم جی جی صحیح دے دا صحیح دی اور TSH ہم صحیح دی جی نستا ہارمونز ہو ٹھیک نہ دی LH دے کم دے کنا سر پہلے کم دیجی خلو گرا تا نہ لگے املی والا شربت رات ما ہے ڈاکٹر سے دل تا نہ صاف چا تا کو ما جان تر اور املی کی کلا دگئی یا سنجی پکے کلا پکے گگٹے یا نہ نو تا خپل ار ایف ٹی ایل ایف ٹی دا ٹول ٹیسٹ نہ پکار دی کنا چل وگے پتہ دی دا ٹول ٹیسٹ نہ می صحیح دی وٹامن ڈی می کم دی ڈاکٹر رات ویلو تائرائیڈ می صحیح دی او ایس ایچ ایچ ایم جی صحیح دی ایل ایچ می صرف کم دی ایس جی پی ٹی سمردا جی ایس جی پی ٹی سمرا دا ایس جی پی ٹی ہو رہا تھا پتہ نہیں چل رہا نو دا خود لیور ٹیسٹ تے کرنا نو سنگتا کڑے دے ایل ایف ٹی چ مو تا ایس جی پی ٹی دا دے پروت تے رہا تھا جی 18 ہا 18 ہو ٹھیک دا دو نن کوئی گو کو بس دا خود دا میاش تے بیماری کی تکلیف ہونی شتا نہ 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 چه سو پورے تا موڈ ٹک شوے نہیں کنا او خوشاله نه وي د ما دي پښه یم جی صفه غوډې د وی راتو خې ته ګولې راتو خې تاسو پر پروګرام ته یو ځان ان ته خو نه وي کوم مګا نه جواب درکاو ښه صحیح دي ښه من نه کاینه سس د کول کولو ا جی مونږ په وبو باندې منګه په وبو باندې خبرې کولې نو دا سمره چې د لاړه دا سمره چې منګه سخرو سمره چې منګه دا کدا نه وې نو جواب به وچه وې تیرې دلې بام ناس خدای پاک ډېر لوی قدرت ته او په دا لاړه نه دا د وېدا دا چې سمره ډېره جوړیږي دومره ډېر انسان سيادت مند وي وینه چې خپل مې وچه واسه مې تیرې دل نه سمه تکلیفې خبره ده دې دې پارا دا په وبو په آرام آرام سره اس کې نیم علاج خو دې دلته وشو چې ستاده تیزابیت ختم شي بیا د هرې ډوډۍ نه یوه غنټه مخکې درې انځر خوره شل منټه مخکې یو ګیلاس اوبه یو چمچې سبغولو سات دغه وخوره ډوډۍ نه پس ډوډۍ کې غوړ لږ کم کا ډوډۍ نه پس یو چمچ سپینه زیره د ضرور استعمال کا او د پودینه چټنی چې زه یادوم ماده کې انارداناس سپینه زیره ضرور اچوي دا ډېر بهترین شی دی زمونږ د معدې لپاره زمونږ د ډایجیشن لپاره نو واک ضرور کوا لیټ خوراک بالکل هم مه کوئ هلو السلام علیکم سلام تاسو څنګه یاست شکر الحمدلله جی سو کو د چرته نه زه د حیدرآباد نه خبرې کوم میسز نسیم میسز نسیم نه حیدرآباد نه ها جی وای جی زما 35 سال عمر ده په زمانه زدا په کو زبانه ده مارې تا په زبانه نه نسیم مارې ته ورځي کې مارې نه کیږي زمانه کې زما د سور میاشتې راته درد کیږي ها دا اوس ډیر ورځې کې دا څو میاشتې وشولې دي څو میاشتې وشولې دي عمر وزن ها عمر خو 35 دی وزن د سمره دی میسز نیم نسیم وزن زما 62 کیلو دی 62 خو زما مې د کی ګرمۍ ډېره ده هغه د وزن نظر مې نږدې د باندې نشم خوړه دي ا دې وجه باندې دا انټي بایوټیک څه کوم بیا زما مې ده خرابې کبز خو نه نه دي
جواب درکو خا من جی سس کال کولو خاجی مونږه با مخکزو یکتوت نه نگهت کال کړو دیم د شوګر د پاره تپوس کړو وی د خوراک نه بعد 400 وی او په نهر باندې 151 38 صدې جی 74 د دی وزن دی پر شوګر خو مونږه ډېر زیاته خبرې وکړلې او ستاسو ډېر های شوګر دی تب چې کوم ډاکټر ته ځان خای هغه ته وای انډوکراینالوجیست مونږ هر ډاکټر ته ورشو هر ډاکټر مو علاج مو کی خو ته خاص مخصوص انډوکراینالوجیست پته وکړه هغه ته ورشه چې هغه دستا ټیسټونه وکړي خاص کر د لبلبې ټیسټونه دی وکړي او یو بل ټیسټ دی هغه ته وایي انسولین لیول یو خو د شوګر ټیسټ وي یو انسولین لیول ټیسټ وي او باقي ایگزیکټیو پروفایل وکړه ورته چې دا ستا ګردے خرابای ستا زړه خرابای ستا هر څه خرابای شوګر دومره خراب شی دی لکه چې ونه کې لرګي ولګي ونه بهر نه ټیکي خو دننه ختمیږي شوګر او بلډ پریشر دواړه دومره خراب دي دغه ته ډاکټر ته راشه اول تخپل ټیسټونه وکړه وایټامین ډي د کمی د وجې نه هم دغه شان دردونه کېږي څنګه چې تاوی چې نکونو پورې خوږیږم که هغه د چرته کمی نو هغه څه ګران علاج نه دی یوې میاشتې کې څلور کې ټیبلیټس خوړل دي بس هفته کې یو ته به ورسره ټیک شي خو ته خپل ټیسټونه وکړه باقي په شوګر مونږ دومره خبرې کړي دي چې امید کوم چې تا ته به ټولې معلومې شوي ښه جی ټیسټونه مونږ دې ته ویلو چې آنه ارزه ته وایو هغه به ته دې ځان سره نوٹ کړي وي هلو السلام علیکم هلو جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دے چرتا نا ہم پنجاب سے بات کر رہا ہوں جاوید بات کر رہا ہوں جی جاوید بھائی بولے کیا پوچھنا چاہتے ہیں سسٹر میری گھر والی کو تکلیف رہتی ہے وہ اکثر اگر کوئی چیز کھا لیں تو ان کو فوراً واش روم جانا پڑتا ہے اچھا اور تقریباً ایک سال سے پروتھا دین ٹیبلٹ وہ کھا رہی ہے ایک فزیشن کے مشورے سے نہیں ایک سال سے کیا ہو رہا ہے ان کو پروتھا دین ٹیبلٹ ہے ایک فزیشن نے لکھی ہے اس کے مشورے سے وہ کھا رہی ہیں لیکن میدا نہیں ٹھیک ہو رہا اچھا یہ کھانے کے فوراً بعد جو یہ جاتی ہیں تو یہ بتائیں کہ ان کو دست ہوتے ہیں یا پھر قبض کی شکایت ہوتی ہے ہاں دست ہوتے ہیں ایسے جلد جلد سی آتی ہے دست ہوتے ہیں اچھا اس کا کلر آپ بتا سکتے ہیں ہاں کلر ایسے براؤن براؤن ہوتا ہے اچھا براؤن کلر میں ان کی ایج اور ان کا وزن بتائیں ان کی ایج 35 ہے اور ویٹ ان کا ہوگا تقریباً 65 کے ان کے کچھ ٹیسٹ کروائے آپ نے کہ نہیں صرف شوگر کا اور ایچ سی وی ہم نے کروایا تھا شوگر اس وقت ان کی تھی 95 نہیں میدے کا پوچھ رہی ہوں میدے کا کوئی ٹیسٹ کروایا میدے کے ڈاکٹر کے پاس آپ لے کر گئے میدے کے فزیشن کے پاس گئے تھے انہوں نے کوئی ٹیسٹ نہیں کروایا اچھا جواب دیتے ہیں آپ پروگرام دیکھیں مہربانی اللہ حافظ اللہ حافظ جی بہت بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا ہاں جی کائنات تب جواب ورکو جی مردان ندی کال کرو دی ایل ایچ 5.6 سے ویٹامین ڈی اے 15 دا عمر 26 تے او وزن 44 تے وچ لوگ رات بالکل نہ لگی او کمزور ہے ما ایس جی پی ٹی دی 18 کم نہ خبر کرے مردان ندی ہاں دستا ایل ایچ دے پارز پخ پر دی وی می اس دوائی جوڑا ما دوائی ہونی اگ خوراک تے ہر دے خو اگ تے پکور کے نشے کولے اگ بہو کہ خوز ستا پ دے ٹیسنو باندے پتہ سلی باندے نہیں ما 44 چچا ویٹی دے اگے تے سنا کلا ٹھیک کے دے نشی ہارمونز دے وجہ نہ ہم کیگی ہارمونز دے وجہ نہ دم رن دے سمجھے تھائرائیڈ نہ تو وجہ ما تھائرائیڈ ٹھیک دے وائٹامن ڈی دے کم دے وائٹامن ڈی دے پارا سنی ڈی گولائی ملاوے گی ہفتے کی و گولائی ایوے میں خبر دا دکھ با پورا شی نوڑی سو گل بداوی ز کمزور ہے ما او لو گراتا نہ لگی او ز کچ سٹ لیور فنکشن چے دے اگا کو بالکل ٹھیک دے 18 کو ٹھیک دے اگا کو دا کنا دے 40 نہ کم کم پکاری اخو ڈیر آئیڈیل دے او چے دل وگ دے نہ لگی تو کوشش کا سورا دے دا غوڑ خوراک پرے دا کی دے شی کتا دے جے شی ٹھیک نہیں اگے دے وجہ نہ دل وگ ٹھیک نہیں کا کا ٹھیک شون بیا کھدا خجی مسز نسیم دا حیدرآباد نہ کال کڑو 62 دی وزن دی 35 سے ایج دے خدا وئی چے ددی تقریبا شپگ میاش تو نزیات کیگی دیر وقت شو چغاڑ میں خوگی گی او دا نزلہ چے کمد دا رہا تھا لگی دلے دا نٹکی گی دا چے چاہ تا پا مرائی باندے نزلہ غرزے گی پوزے باندے اگدہ سجدہ لگوئی اگدہ سجدہ لگوئی پوزے کی یوئی و کترہ دے بادام تیل سہر چے پاسے گئی او چشپے ادکی گئی او دا گازر موسم راروان دے چے سمرام گازر استعمال ہوئی شئی دا دے وائٹامین اے ڈیفیشنسی وی او زیادہ تر پجمی کی دا تکلیفی تا سو دا شروع کئی
گازر ہے گازر حلوہ فش کا ملاوے گی یا فش آئل خوشا تو دار چینی پاؤڈر پیسٹ ماہرا وئی سہر او مازیگر یو یو چمچ معشمان تم ورک وئی اخبل ہم استعمال ہوئی دے سے رقوت مدافعت زیادے گی امیونٹی زیادے گی بیماری نہ رجے بیماری نہ رجے نویا بدے سنگا پودے بندے گی ہلو السلام علیکم ہر سچی کال کرو یو زلبیا کوشش ہو کہ ماں تو سنگ اشارہ شو نما تاسو هغه کوي خو لاړو ډراپ شو. جاوید جی د پنجاب نه کال کړو، د وی چې زما وایف ته 35 سال ایج دی، 65 وزن دی، او چې سوخري نو فورن بعد واشوم ته منډه وهي، دسې کېږي براون کلر کې، او ټیسټونه وته نه دي کړي. میری ټیسټونه وته نه کړي. اردو کې خبره کوم؟ جی بالکل، دې ته اردو کې جواب ورکړي. اردو کې جواب کھانے کے فوراً بعد جب واش روم کی ضرورت پڑتی ہے تو زیادہ تر یہ ہمارے پیٹ کی جراثیم ہوتے ہیں جس کو ایچ پائلوری بولتے ہیں. ایچ پائلوری جراثیم کہاں پر ہوتے ہیں؟ زیادہ تر یہ ہوٹل کے کھانوں سے، باہر کے کھانوں سے ہمیں لگتے ہیں، یا گھر میں صحیح صفائی نہ ہو، پانی صحیح نہ ہو، ابلا ہوا نہ ہو، یہ وجہ ہے. اس کے لیے آپ نے انار کا چھلکا توے پر لال کر کے پیس کر کے برابر وزن چھلکا یہ سب گول مکس کر دیں. ہر کھانے سے ایک گھنٹہ پہلے آپ نے ان کو ہر کھانے سے تین گھنٹے پہلے ایک بڑا چمچ ایک کپ دہی میں دیا کریں، اور ہر کھانے کے بعد ایک چمچ سفید زیرہ استعمال کرائیں. باہر کے کھانے بالکل بھی بند کر لیں، اپنے کچن کا خیال کر لیں. ہاتھ اگر دھونا ہم سیکھ لیں تو ہم آدھے بیماریوں سے ہم فارغ ہو جائیں گے، ہم بچ جائیں گے. ہم ہاتھ بھی نہیں دھوتے، ہم کھانا بھی بناتے ہیں، ہم سارا کچھ کرتے ہیں، پھر لیکن ہم ہاتھ نہیں دھوتے. اپنی وائف کو کہیں اپنے کچن کی صفائی اور اپنے ہاتھوں کا دھونا، اور باہر کے کھانے بند. انشاءاللہ ایک ہفتے میں آپ کی مسز ٹھیک ہو جائے گی. اسے خونه وی په اسلام کې چوي صفائی نی میمان دی جې دا پیر پارا ویلې شوی چې مونږ د صحت چې دې زیاد دارو مدارم په دغه صفائی باندې دي. خپل سب ګران خونه خلی لاس وینځه په واشروم کې، خو لازمی صابون پروتی په کچن کې هم ځان سره یو ایکسترا ټاول زولن کوي او یو ایکسترا صابون کې دی ورکوټ شانتي تاسو ته یاداش در کوي چې تاسو کم کار کوي په سنگ سره اول صابون پروتی ټاول پروتی اول به تاسو لاس وینځي ورکوټ شانتي دماخلو بیا راځي. ایک بیا هر کلی تاسو سوای ما او په صفای باندې مونږ خبره تر کوله چې صفای چې دی هغه نیم ایمان دی. نو صفای ډیر زیات خیال ساتي په کور کې، چې کم کور کچن او واشروم صفای نه زما په خیال چې هغه خزه بهترین خزه هغه کیږي ایوارډ مطلب ملاوی در پکار دی هغه بچو دی خاون صحت به مخرب بالکل دا کور صحت هم خو وي. هلو السلام علیکم. هلو هلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سوک جی دکم دینا عائشہ خبر کوم مکور می جن سینا. عائشہ دکم دینا کور می جن سینا. کور می جن سینا جی. عائشہ وایس تپوس کول واڑی لکا تپوس دا کوم لکا زما خوان دے کنا سارے دی دار پر سی از دی دو پار لگ رہا سو خری ڈاکٹر بیا ول ٹیک نہ کین نہ پ خوان باندې سے چل لی خوان مدے لکا صاحب نی داس دی دی رسی سر کے دردی سر میں داز رکھتی ہو کلا کلا بیا دیر زیاد خوگی گی اولٹے کنے کنی خامنگ جواب در کھو خا خو ریما کتوی دوی دری پختنی دنا کوم لکھو ریما کتوی دوی دری پختنی دنا کوم خز لگ صفا ہوا سرا دا ٹیلی فون دکھنے نل رکا اس بایا اسے لکھا بلا زمان خواہ دے پکور کے اگر پینزو کول نزدیک پی شکر دے او شکر خو بیبی مونږ ډېرې خبرې وکړې مخکې وایا لکه بیا یې هغه د سپی ډېرې خوږېږي ټوټکې سرونه او دی چې جینې کام دي لکه د کومه ټوټکې ډېرې خوږېږي ځینې غورځېدلې وه یو یې لیکورې بیماري ډېره زیاته ده لکه اول پیغلتوب نه دی دیوسه پورې ډېرې لږې خو سخه نه شوه که تاسې چېرته وهغېږي یا ټیسټونه څخه یو سپنا ټیسټونه تپوس دې وکړه دې ته مو څه ټیسټونه کړي دي درس خوړلې دي څنګه دی خواخه دی درس خوړلې دی اره که د خپل خوږي دا غورځېدلې وه بیا روز د ټولون ته وایي چې دی خپل جلی کام دی د دې وینه وایي کمه ده نه جلی کام دی ټوټکې سرونې خوږېږي د دې وزن عمر راته وښیا وزن عمر ښیي غټه ده او که نری ده عمر یې څلوېښت دی وزن یې درې شپېته دی نه درې اویا درې اویا وزن دی لکه لیکورې دي مریض یو ته زما د تشتدي په لکه ته ټیسټونه څخه یي لکه بچپن نه دی
ته په دې خبره زه دوی نه دوی لیکوریا بیماری می دا کنه ها لیکوریا بیماری ډیره زیاته ده لکه مخکینیم ده نه نه کنه هغه انفیکشن یې کنه ټیسټونه موږ ته ویلې شه هغه تاسو ټیسټونه ته هیا بیا وکی وای تاسو ته ټیسټونه خو نه وو کی ها ها موږ به تاسو خلو ها لیکوریا یې ها صحیح شو جی لکه بل دا که زما خور دی لکه خپې ډېرې زیاتې خرابې دي د هغه دپاره لږ راته سوخه لکه خپې د پوندې چاودې دي د ګوت منځونې خراب وي اخو د سکن ډاکټر ته بوځئ یا به ولې څه ناڅه کریم ورکړي څه دوایي به ورکړي نو هغې سره به ټیک شي سکن چې عایشه مونږ نه دی کتلې نو جواب نه شو درکولې ښه بیا به هم درته غټه غټه خبره وکړو خیر دی ډېر شیان استعمال کړي دي خو نه ښه کېږي ښه جواب درکوو ښه پروګرام ګوره وعلیکم السلام دا ټول پردی غمونه دی په خپل سره غستی یو خاوند یو خواخې وه یو پکې خور شامل لکه خپل ځان تیر و ښه جی د دې هزبند دی وایي کله کله په سر درد راځي خو ورسره یې زړه خرابېږي دا چې کله کم سر درد سره زړه خرابېږي اوټي راځي هغه نیم سر وي هغې دپاره په اوړي کې خو ډېر اسان علاج دی په هندوانې په ذریعه خو ژمي کې مشکل نه دی پنځه دانې وچ آلو بخارا اووه دانې منکه د غټ انګور ته وایي او یو غټه کاشوغه سونف کاږه دا د شپې په اوبو کې خوشته کا سهار چې راپاسېږي نو ښه یې اومږه او چاڼې کا دغه اوبه پې وسکا دا دې په نهاره باندې دا دې دومره ورځې اوس کی چې کله دې د سر درد ختم شي بیا پرېږده وه او چې کله سر درد پې راشي دا علاج نه دی خو پرېشر به یې کم وي هغه تکلیف به یې کم شي نو که په ښي طرف درد وي په سر کې نو په ګس طرف پوزې کې ورته یو کترا کلمنجي تیل واچوه او که نه په ټول سر درد محسوس وي نو په دواړو پوزې کې ورته کلمنجي تیل واچوه هغې سره د درد پرېشر کم شي دا علاج نه دی خو چې هغه الټیانې او هغه سختي به کمه شي چې دا اوبه ته ولا جوړې کې او دا ولا ورکې څو ورځو کې به انشاءالله دی ښي او د سر درد به هم ختم شي کلونجي تیل یو یو قطره صرف یو یو قطره صرف عائشه ښه څلوېښت کاله عمر یې دی د خواښې ترهتر وزن دی او لیکوریا سپینا لیکوریا دا انفیکشن دی دا لیکوریا نه ده دې دپاره موږ ته ټیسټونه پکار دي خو زه هر انسان ته وایم غریب دی که امیر دی په دې ټیسټونو باندې په قرض وکړئ خو تاسو ټیسټونه وکړئ ولې چې هغې کې وجه معلومه شي په چونګ چونګ خو موږ ډېرې پیسې خرج کړو یو ډاکټر ته بل ډاکټر ته دوایانې واخلو ځانونه پرې خراب کړو وجه معلومه نه وي خو چې که وجه معلومه شي نو علاج د یو شي مشکل نه دی حدیث شریف دی الله پاک وایي چې زه علاج مخکې او بیماری وروسته در لېږم لټونه په انسان ده داسې بیماری شته چې علاج یې نشته بعضې میډیکلي علاج بیماریانې لا علاج یې لکه تایرایډ شو آټو امیون ډیزیز شو په خوراک کې یوه میاشت کورس دی بس بیا انسان خدای پاک همیشه د پاره کېږي ښه جی دې خور د پاره به هم جواب ورکړو خو کالر دی ما سره هلو السلام علیکم السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام څوک د چرته نه جی محمد عمر د کراچۍ نه خبرې کوم جی عمر رور جی زما دا تارا میاشت زیر جی دا ری دخلی نه لاله ډیر بهږي نو موږ تقریبا ډیر ډاکترانو باندې وګرځو هغوی ولا عرضي طور دپاره دوایي ورکړي خو شپږ ورځې دوه ورځې ښه بیا شروع شي لاړې بهږي جی ډیرې زیاتې لاړې بهږي عمر یې څه دی اٹھارہ سال که تیرہ سال نه جی اٹھارہ میاشت دی ښه اٹھارہ میاشت دی جی جی اٹھارہ میاشت دی ښه د لکم پی ورکوئ د مور پی کولاو پی د غوا جی نه د میخې پی د میخې پی ډېر افسوس دی جی خو لکه عرضي طور دپاره ډاکټر دوایانو سره ښه شي خو هغه نه بعد بیا شروع شي تقریبا پنج مخکې هغه پوره کمیز د لاړو نه ډک کړي بلکل لوند شي نو مور په یوه نه دي څکلي ماته دا ووایه د هغه په وجه باندې د هغه په وجه باندې شینه هم ډېره خراب وي د مور پی ولې نه ورکوئ ورته مور پې نش کی دي نو دا څنګه خبره چې مور پې نش کی ماشوم خو چې څنګه پیدا شي او مور سینې سره لګي هغه پې اسکل شروع کی با شروع کی یو دم یاش تشکلی دي واجی هغه نه واده بیا نه دي اسکل نو سینې څنګه خرابې هغه خر خر غوندې واس کوي جی جی خر خر غوندا واس کوي ها 18 میاشتې سمره عمرې سپنا تقریبا دوکاله خوشي
دو کال دغه سلور میاشتې ورکه کمی په دو کالو کې جواب درکو خو مروره خاجي جواب راکې صحیح دی من نه جی ساس د کال کولو و د مور په څومره ضروری شي زی کم زمونږ امیونټی تر د 25 30 سال پورې به چلی او کیږي کوته مدافعت په زمونږ دومره مضبوط وی او دی دو میاشتې وی صرف سکلی خو کم ماشوم چې د کم پیو ذایقه باندې واړې هغه بس هم په هغه شیز باندې را وړي سپنا چې د څوک بوتل ورسره ولګی که نه اصل کې آرټیفیشل شوده خواږی او د مور پی پیکی نو ماشوم بیا مور پی پرېږدي صحیح او بیا ورکه یم جی ویله د میخې پی د غوا پی هم نه دي د ده سینه هم اوس خرابه ده او لاړې وی ډېرې زیاتې بهیږي جی د لاړې خو عصابي کمزوري ده چې د لاړې بهیږي ماشوم چې پیدا شي هم لاړې بهیږي چې رو رو عمر سره موږ غټېږو زموږ لاړه کمیږي چې بیا مشر عمر ته شي بیا لاړې بهیږي ځکه چې بیا عصابي کمزوري شي نو د لاړې اول خو د دې طاقت غم وکړي چې د کې طاقت راشي ټولو نه غټه خبره ده د صحت نه خدا ده چې تا ته څومره زکام ټوخی یا سینه دې خرابېږي د ده سینه هم خر خر کوي د ماشومانو سیرپ ملاوېږي کاډ لیور آیل سیرپ ملاوېږي خو اورنج فلیور کې دا امپورټډ اوله واخلي دا داسې وي لکه چې شات اوله ورکوي دا هره ورځ یوه چمچ ورته شروع کوي دا ټول جمع اوله ورکوي شات او دارچینی پاوډر پیسټ جوړ کوي دغه پہ نیمه چمچ په دوه وختو کې پہ وساټای په د باندې دا خوږ شی وي دا به دې په مینه باندې خوري که دې سره کنټرول شي خو ټیک ده که کنټرول نه شي بیا به مخکې د تهر پخی مواد چې هغه د دوه کالو عمر نه موږ ورته شروع کولی شو دا لا د دوه کالو نه دی خاجي او بل دا پی چې دا ورته چینج کول په کار دي ماشوم ته که غوا پی میلاو شي نو ډېره زیاته ښه به وي او بل دا دی چې دا ماشوم نوم غوړ ساتی صحیح جی ښه مونږ نن هم په دې پروګرام کې ویلي یو په سټارټ کې چې د ساړه په دې بیماریانو باندې به مونږ لازمي ګپ شپ لګو خبرې اترې به کوو چې دې ته لږ شانتي اویرنس پیدا شي او زما په خیال هر چاته د دې خبرې علم شته چې مونږ ورته وایو چې خامخا یخنی جوړوي که ستاسو په کور کې دا بیماری وي او که نه وي دا یو دفاع ده ستاسو د صحت لپاره د هغه بیمارۍ نه وړاندې بل چې کوم د شپې مونږ قهوه خیو د انار چلکا د انار چې کومه د پوستکی دی یا دارچینی شپه ورسره او بل څه دي ورسره او سره دا ماشوم چې د کوم لاړې به یي که نه هغې دپاره هم د انار چلکا هم ډېره ښه ده انار پوستکی ادرک او دارچینی دا دې قهوه دې اوله ورکوي دې سره به سینه هم صفایي او یخنی دې اوله ورکوي د پیازو او د دغه بند ګوبي د پکې ډېره چای دی هغې سره به هم سینه صفایي ریشه به یې صفایي خو د قهوې سره به د ده د لاړه هم لږه په کلار شي اسې هم په کور کې تاسو ماسخوتن ټایم کې دا قهوه جوړوي او ټول کورنۍ والا ټول فیملی چې څومره ده ستاسو هغه یې استعمالوي څه بدیت یې نشته فایدې فایدې دي او اکثر مونږ وایو چې یاره د ډاکټر ضرورت راته پیښ نه شي نو بیا هم دغه شانتي کوم سیزونه چې زمونږ په کور کې موجود وي هغه استعمالول پکار دي چې مونږ د ډاکټر نه بچ یو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک د چرته نه سسٹر میں جاوید بات کر رہا ہوں لیا دیا بھی میری تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی تھی آپ جی جی جاوید بھائی بولے جی وہ حکیم صاحب نے بتایا ہے کہ وہ انار کا چھلکا اور اس گول وغیرہ دہی میں لینا ہے ہمارا جو پیشنٹ ہے اگر وہ دودھ والی دہی دودھ والی کوئی چیز ایک چمچ بھی لے لے تو اس کے پیٹ میں فوراً گڑبڑ ہو جاتی ہے ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا ہے دودھ دہی وغیرہ دہی سے بھی منع کی ہے ان کو جی دہی سے بھی دودھ سے بھی دودھ والی چائے بھی سختی سے منع کی ہے اگر وہ دودھ والی کوئی چیز لے لیں تو فوراً ان کو پانچ چھ مرتبہ واش روم جانا پڑتا ہے آپ یہ کر کے دیکھیں اور ہمیں اب اگلے جمعرات کو آپ ہمارا شکریہ ادا کریں گے آپ فکر نہ کریں لیکن ان کو پودینہ اور پودینے کا پانی بہت استعمال کرائیں شکریہ جاوید بھائی زکه مونږ وایو چې تاسو ډاکټر ته ځئ نو د ډاکټر نه لازمی د خپلې بیماری تپوس کوئ لکه دوی ډېر ورس ویلو ماته تپوس کو چې تاسو دیتا د میدی ټیسټونه کړین دی وی چې د میدی هیڅ ټیسټ یې وته نه کړی صرف دوائی ورکړې د ورته هغه استعمالی او اوس دی بیا دوباره کالو کو چې لکه پی ماستی پی هم بند کړی اوس مړه کیږي چې دوباره ورته ملاو دوباره ورته جی ملاو شو چې پی ماستی پی هم بند کړی دی نو دغه خبرې چې تاسو د ډاکټر سره لازمی د خپل بیماری په حواله سره لږ ډېر ډسکشن کوئ نه هغه په دې خبره تنګیږي او نه داسې داسې مایوب خبره ده چې تاسو ته تپوسو کوي او هغه به تاسو ته غوسه شي ستاسو بیماری ده ستاسو ځان پوهول چې دي هغه ستاسو یو حق دی او د هغه فرض جوړیږي چې تاسو د خپلې بیماری په حواله سره پوهیږي چې دې سره
کم شیزونه چی دینو آغا تاس تا ضروری دی کم تیسونه تاس تا ضروری دی سنگا دمگا پروگرام که تاس اکثر کالو که مونگا تاس تا لازمی وایو چه تاسو دار دا تیسونه کری دی او کنه دی کری که نمو دی کری نو دار تیسونه او که یو پرا روان رز باندی بیا مونگا سر خبری ترو که علا بتاس تا ستاسو دا بیماره پا حوالی سرمون خب تفصیل سر جواب در کولی شو حلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دی چرتا نا جی زم مردان نا هم آخبری کن جی هم آمایا جی از ما تا دا سپوگو تکلیف ہوا اگا جی ما بیا پشاور نا ٹریٹمنٹو کو اگا اتیک شو جی و بیا زما دا تکلیف تیک شی و اگا بیا زدون رکوئی گم چی دا سپوگو تکی میں بیا جی سویلنگی تکین ام بیا ام درد کئی هما ڈاکٹر تتلی وی نو صد وائی دا تدر کچھ ستا پس پوگوس کسا چل لیسا ٹیسٹ چونی ادھا تا دا متیازو کڑیو جی مال اغیرہ تا بلڈ ٹیسٹ ہم کڑو یورین ٹیسٹ ہم کڑو ٹیسٹ چونی اوی لیشی نجی اس خبر آتا یاد نی خواہ نسی اوی ادھا تا جسا چل لی دا غی جی ما تا ویچی لکا زخم دی بیر زیاد تی اغا اغی بیا ما تا ٹریٹمنٹ مو کو پشاور نمی جی علاج کو اغا زما ټول ټیسټونه بیا لکه چې بیا دوباره ما دغه کړل زه ټیک وم خو د سپوغز دا سویلنګ چې مې دي دا داسې هر ټایم زه پرې پوهېږم او چې کینم نو هم بیا ډېر زیات جی درد کوي په متیازو کې تا ته څه تکلیف وي په تشو متیازو کې تکلیف فیل کې چې سوی سره راځي یا درد سره راځي یا رک رک کې راځي نه جی نه جی یورین راته هیڅ مسله نشته د سپوغز دې دا چې ما ډېر زیات د دې علاج کو او ما چې کینم کی کم شما او چې کی نم سکو غوز میں بیام خودیگی او چې لگی دوایان از زیادی کم اغا بیا خلا میں پخشی این علاوہ اس چیز خوان بانے بیا زنب ہوئے گم دیر ٹائم میں بیماری نم تا پوستے ہوگا کنا جنو می سرے نو دا خو ہما چی اس دا ستاسو دا دی بیماری نم پتا ورا تا نو اس ستاسو دی کال نمخ کے مام دا خبر کولا چی کم اس کم ڈاکٹر سا ڈسکس کوئی خوصی کنا لکا مسانا کستا درد کی گی ڈاکٹر نتا تا پوس کڑے چې تا ٹیسٹونه زما د متیازو نه دی کړی تا ته څنګه پته لګی چې زما دا درد ولی کیږي دیر ما د ٹیسٹ ما ته کومه ته دک خبره دی وکړه چې تاسو لکه بچه دانه کې زخم دی ډیر زیات لکه زخم او غبیا ټیک شو یو یوټرس کې مې جی زخم هغه ته دا خو نو و چې ته د کوایټری وکا نه دی غی چې سخپل غی ټیسټونه ارسو هغه ما الته کې وکړل جی ټیکو په دې ټایم دومره ټایم نیچه ته تاسو اوس هغه خپل فایل روالم او بیا هر څه کلیئر وټی کړو خو د سپوز دا سویلنګ چې معدې دامې ختمېږي ګوره درد چې دی نو بیماري ده که نه څه خو وجه ده که نه چې که هغه وجه موږ ته معلومه شي هغه نوم معلوم شي نو علاج دې شي مشکل نه دی نو زوجي دغه ما ته وی چې ستا جي یوټرس کې ډېر زیات زخم هغه زخم خو هغه خو به اوس ریکارډ وکړي هغه خو څه مشکل نه دی ایج دې سما دی جی دغه زما جی 37 درې بچی مې دي ها او وزن دې سمره دي هما وزن بجی را ته اوس په دې ټایم کې یاد نی او درې ماشومان مې دي دوه جی نه کې یو لک خدا را ته وای چې امیاشتي بیماری صحیح راځي او جی هغه مې صحیح ده ها درد ورد اس نه کیږي بالکل نارمل صحیح خپل ټایم باندې جی ته روز پس دا سے راضی کو دیر کم ہی لن سبا زیم دو روز پوری لگا گا دیر نہیں یا ہاں صحیح جواب در کو خواہ ہما من نستا دا کول کولو او دا ہم دا کول نمخ کی خواہ دا خبر کولا چی تاسو لازمی ڈاکٹر سر ڈسکس کوئی دستا سپا حق کی بہتر ادا لکا چوس دا نمگڑی خبری دائی کئی نمونگا ہم کنفیوز شوار سر چیر ادی سے جواب ورکول بکار دی دا خو سې د غاینی ته تلې وی غاینی دا کومه غاینی ته بدل لازمي سي سپنا کدی یوټرس کې زخم یې هغه کوایټری وکي هغه سره به ټیک شي غاینی ته به ضرور زی او زمونږ طرف نه چشپې و دکېږي نو یو چمچ زیتون تیل یو کپ ګرم شوده د اغوا والا او یو چمچ سلور مایسا کورکمان دا به تسکې ځکه چې یوٹرس زخم ہی اگر پکوائٹری سارا ٹھیک کیے گی او کنی دا گائی نی کیس تیج بندہ چھ فیزیکلی کتے لینی پا ٹیلی فون باندے نکی گی خود دے ایج نا چھتا کم شہ ماتا تا او خیر دا اسیم شروع کا 37 دی خپل ایج و خولو تقریبا زنگا ٹائم ہم پورا دے او دا وی چھو صرف دو رز پورے زمان چھ کم پیرر زینو اگر آزی کی دی چھ دا رو روز پا انار تا زور ورکا چھ سو مانتا انار و موسم دے انار پرا صحیح جی او زمانگا
ٹائم چھٹی سمندر ٹائم او سمرا زر دا ٹائم تیر شی یرا پتہ مون لگی لگی او واقعی مونگا تہ ہم خلگی چ مونگا ستا سو سر یو زینا سی ستا سو سر دا پروگرام کو تو ست جوابو نہ در کو مونگا تہ ہم خلگی او بیا با مونگا پورا ددی زیارت دروازے ہفتہ انتظار کو تا سو ہم انتظار کوئی پورا ہفتہ کی مونگا پخپل دعا گانو کے دیر زیات یاد ساتھی مونگا ہیروی م پخپل دعا گانو کے ان شاء اللہ کجمن وفا ہوگا نہ میڈم حشمت اور سپنا بیا اڑان دے پدی پروگرام کے تسر ناسی مخامہ بیا وہ ہم پدی پروگرام کے ساس لائف کال زخلو در سر بخبر تریم کو گپ شپ ہم لگو تو سب جواب نہ ہم در کو ترغی پوری اجازت رکھی جی اللہ پامان بل زیارت پورے اجازت رکھی کہ زندگی و بیا با ملاقات کو اگے وقت پورے دعا کو یا اللہ پامان شی السلام علیکم